په خپل ژوند کې هیڅکله د 15 قسمه خلکو سره ملګرتیا ونه کوي او ملګرتیا خو ډېره غټه خبره ده، چیرته ورسره په لاره کې هم شریک لاړ نه شي. او دا زه نه وایم، دا د امام جعفر صادق رحمه الله پلار امام باقر رحمه الله خپل زوی ته نصیحت کوي چې ای بچی په خپل ژوند کې د 15 قسمه کسانو د ملګرتیا نه ځان وساته. او ملګرتیا وایي ډېره لرې خبره ده، چیرته ورسره په لاره باندې هم شریک لاړ نه شي. نو دا نصیحت مونږ او تاسو ته هم دی، په خپل ژوند کې دغسې 15 قسمه کسانو د ملګرتیا نه ځان وساتئ. که ځان هم وساتلو انشاءالله ډېره ګټه به ترلاسه کوئ، او که ځان هم ونه ساتلو نو نقصان به ستاسو مقدر وي. اول نمبر ورته نصیحت کوي، ورته وایي الحمدلله زموږ انلاین کلاسز شروع شوي دي. که چېرته تاسو خپله یا خپلو بچیانو ته په خپله نګرانۍ کې انلاین د قرآن زده کړې په خپل کور کې ورکول غواړئ، نو همنن زموږ سره اړیکه ونیسئ. دغه زموږ د وټساپ شمېره ده. زموږ په اکیډمۍ کې تاسو ایډمیشن کولی شئ. الحمدلله زموږ په اکیډمۍ کې چې کومې زده کړې دي نو هغه ټولې اسلامي زده کړې دي، قرآن کریم په ناظرې سره، په حفظ سره، په تجوید سره، په ترجمې سره، او دغه رنګې نورې اسلامي چې څومره زده کړې دي، مونځ دی، دعاګانې دي، حدیثونه دي، ورسره د اودس د غسل چې څومره هم ضروري اسلامي مسایل دي، دغه ټول د هغې زده کړې کېږي. نو که تاسو هر چېرته د دنیا په هر ګوټ کې موجود دي چې د فاسق او د فاجر سړي سره ملګرتیا مه کوه. ځکه کوم سړی چې د خپل رب خیال نه ساتي، د هغه د حکمونو خیال نه ساتي، نو ستا به څه خیال وساتي؟ او کوم سړی چې د خپل رب سره وفادار نه شو، هغه به تا سره څه وفا وکړي؟ نو د فاسق او د فاجر سړي د ملګرتیا نه ځان ساته. دویم ورته وایي چې د دروغجن سړي د ملګرتیا نه ځان ساته. کوم سړی چې دروغجن دی او دروغ وایي، د دغسې سړي د ملګرتیا نه ځان ساته. ځکه وایي د دروغجن سړي هیڅ دین او ایمان نه وي معلوم، او د ده په قول او فعل کې ډېر غټ تضاد وي، نو لحاظه وایي د دروغجن سړي د ملګرتیا نه ځان ساته. او دریم ورته وایي د هغه سړي د ملګرتیا نه ځان ساته چې د هغه معاملات د خپلو خپلوانو سره جوړ نه دي، یعنی د قطع رحمۍ ارتکاب کوونکی دی او قطع رحمي کوونکی دی د خپلو رشته دارانو سره. نو وایي د دغسې سړي د ملګرتیا نه ځان ساته. کوم سړی چې د خپلو خپلوانو سره وفادار نه دی، خپلو خپلوانو سره تعلق صحیح نه دی، نو وایي تا سره به څه تعلق صحیح شي چې ته یو پردی سړی. نو د دغسې سړي د ملګرتیا نه هم ځان ساته. او ورته بیا فرمایي چې د بې وقوف او د کمکل سړي د ملګرتیا نه ځان ساته، ځکه دا ستا د عزت خیال نشي ساتلی، ځکه دی د خبرې کولو او د خبرې اورېدلو وخت نه پیژني، ستا د عزت به خیال ونه ساتي. او بیا اخره کې ورته وایي چې د بخیل سړي سره ملګرتیا مه کوه. د بخیل سړي سره ملګرتیا مه کوه، ځکه بخیل سړي ته خپل مال دا ډېر عزیز وي او پیسه یې ډېره خوښوي، مال یې ډېر خوښوي. نو وایي له ځان نه به خبر هم نه، یو د مال په بدله کې به یې تم خرڅ کړی او ستا مال به یې حذف کړی. نو وایي د بخیل سړي سره ملګرتیا مه کوه. بخیل سړی د مال د خاطره ستا ملګرتیا هم قربانولی شي او تا هم قربانولی شي. نو دا ډېر قیمتي نصیحتونه دي. مونږ او تاسو ژوند د زندګي ده، ملګري هم ځان ته جوړ کړي او یارانې دوستاني کو، نو باید موږ چې کله هم د یو چا سره ملګرتیا کوو دغې 15 خبرو ته وګورو چې دغه 15 خبرې خو په هغه کې موجودې نه دي. فاسق فاجر خو نه دی، بخیل خو نه دی، دروغجن خو نه دی، قطع رحمي کوونکی خو نه دی. که چېرته دغه صفات او د دې نه یو صفت هم په هغه کې موجود وي، اول خو دعوت ورته ورکو، نصیحت ورته وکړو چې دغه له ځان